د 2000 مې یو ځای تیل ور واچوله، زر مې بل ځای 3000، دا 15 ور واچوله، دا 15000. ښه د یوه ډبه غوړي په 320 افغانۍ، دا هم 800 ور واچو، د جمع 800. وه انټرنیټ مې خلاص ولې د دوی عکسونه ویډیوګانې به پورته کولې. 14 GB مې پر خلاص کړ، 14 GB په 800 افغانۍ دي، چې دا 1000 افغانۍ پر وه، د جمع 1000. آسمې مې بله ابادرنګ د څو وه؟ د 500 ده. د 500 بادرنګ ته 300 ور واچو. حاجي صاحب د ډوډۍ وخت یاره ته راسې څه کومک وکړه چې دغه مې په عذابوي له یو زره اضافه وراچوم. ښه دی په چشم مصروفه دی د میلې نن درېیمه د یوه خشیا پر دا بله نه دی ښه میله اوس داره کمې نو خو د میلې مشر دی. مشر و یاره خو مشر دی مجر وستلي پروا نه لري هر خرکې دي په حساب وخت دی. د خولې سره جهتیات کوه. سنډې بوله ته څه وه وروره د میلې مشر زه یم پوه سواست که یا زما په موټر کې راغلي یاست تیل زه وراچوم حسابونه مګر د زما په لاس کې دي خو زه په دغه حسابو باندې اخته یم دا مصرف ګورم هم نور خلک چې میلې ته ځي منشي نیسي ما منشي نه دي نیولی دغه پیسې مې هم درته بچت کړلې ستاسې خوا بده ده کار کوئ کنې د لیمو پرېږدم پر پښو به ځي کور ته پر پښو. محترم د میلې مشره راسه ډوډۍ تیاره ده. یا نه مرئ د ډوډۍ در مخه یو لږ حساب پاته دی راسئ دغه حساب ورسره وکړو بره به وروسته ډوډۍ وخورو راسئ ته وارې شابش یاره څه کوې خو ډوډۍ به یې پلا وخورو بیا وروسته حساب وکړو. وروره ډوډۍ پر بله نه ځي نو بل څوک خورې یو وارې به دا حسابونه وکړو دا حسابونه به پاک کړي. دا 95,000 افغانۍ د نن شاور وسولې 11,944 افغانۍ به راکړئ. څو 11,944 افغانۍ نور ته هم سې ووایاست څه پکه 11,944 افغانۍ ډېرې دي وروره. دا خواره خوله دې مه راته نیسه لکه فقیر رنګ دې د سنډېول دی او ته دلته وروره په میله راوتلی دلته ازه سمه ده چې د دونه ګریوان دې که څه شي دی ژاړې دا پروا نه لري دا 440 افغانۍ ایسته 11,900 خوښه مو ده. دا اوس څه وایي یاره او ای وروره چور دی که میله ده دا خو موږ نه درکوو. ته څه عجبه شیان یاست در اوسه میله در اوسه نیمایي ته نه ده رسېدلې ستاسو بیا چوارې شروع سو که مو خوښه ده واوه که مو نه ده خوښه پر دغه ځای میله پاته دغه تاوان زه پر ځان وړم ګر سره نور بیا ستاسو سره یو ګام هم نه اخلم عجبه شیان دي. دا اوس څه پکې 11,000 افغانۍ پیسې به اوس دلته ایږدئ دغه ډوډۍ له ولاکه راسه وخورئ و کنی بلا په مخه شه ځي علامت دا اوس میله ده که د تریاک کاروبار یاره والله دا نه سور کوي بلا زه خپله ځم